دا رمضان مبارک میاشت را روانه ده، او د دې میاشتې متعلق څه بعضې سیزونه دي. ما چې کوم حدیث درته ولوست، دغه حدیث په رڼا کې درته بیانوم انشاءالله. حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې ډېر نږدې صحابي تیر شوی دی، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مندلو د برکت نه دی د غلامۍ ژوند ته تللی دی. او بیا د حضور پاک مبارک د برکت نه دی آزاد شوی دی، او زندگی ټوله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره تیره شوی ده. او د ډیر زیات مناقب دی، حضور پاک ډیر صفتونه کړي دي، خو صرف یوه درته وایم چې یو ځل الله پاک قرآن شریف کې دا آیت نازل کړه، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. لگ زور ورکه الله پاک زورنا، او مانے دادا کچری تاسو دی اسلام تو دی ایمان تا شاکڑا، نستاسو پا زیب خدے پاک یو بل قوم را ونستاسو پا بدل کے اب استاسو پا شاینی بیانور بمغوری. دا خو یو دمکی ورکی دا سنه چه گنی صحاباو اغی خلیل بی خدمات کردی دی دی دین، خو کل کل یو انسان نه یو غلطی وشی نو دا اغی پا وجه بیا ټولو لخلق لگا سخت دمکی ورکی. نو بیا صحاباو دا حضور پاک نه تپوسو که کچرتی دا واقعی دا سی وشی او زمون پا دیل لابل قوم راولی نو بسو کی، نو حضور پاک د سلمان فارسی پا شا لاس کے حودوی حاضا و قومو حدی با یورد قوم بای داری رلوی خبره. او داده دا قوم متعلق رسول اللہ مبارک فرمائی لی دی، لو کانت کچرت دا دین بی سوریا دا سوریا سطوری تو رسیگی لنا له رجال من فارس، دا فارس جد سلمان فارسی قوم قبیلو دا غالا قد اقیب راک اس کی بیا. اغا سلمان فارسی فرمائی چھے دا شعبان اخیری روز بعد دی منگتا نبی علیہ السلام یو خطبہ بے لگا دا دی بیاشتے اخیری روز. نو آخو با صحابو اعلانو کچھ نبی علیہ السلام تراغون چھے، نو خلق براغون شو، ٹول برا نزدی شو، نو زمان خواہ غشی نشتا، نو منگے پا اخیری جمعہ کے بیانو چھے اخیری دا شو قدر میاش بوا و سبابا رمضان و رسول اللہ مبارک منگتا یو تقریر یو خطبہ ویلی دا، او اغسدا ادر طبع، یا ایوہ الناس اے خلقو قد اذل لکم شہر عظیم، پتاسو یو دیر لویا میاش ترا روانا دا، لویا میاش رالا بس مازی مستقبل فورا رالا بس دا سیدہ لکا چرا غلی دا لویا میاشت خدا سے ندہ چگلی دا دیر وزی زیادتی لی دا نورونا ندہ ٹول یو شان وزی دی لویا پیتبار دا عبادت و دا ثواب و دا عجر و دا اللہ دا رضا خسم خلق وی دا فلان کے دیر لویا سڑے دی نو آگا دا ندہ چی دا نور خلق دی شپک پوٹائی ہو دی دی پیندل لس پوٹائی دیر لویا سڑے دی لویا سڑے سمانا دا عزت خواہن دی دا علم خواہن دی دا برکت خواہن دی خدا تنیز دی دی نو اللہوی شہر عظیم در اوجے میاشتے لویا میاشتو ویلا کہ دا دا دیر ثواب میاشتا دا دا برکتون میاشتا دا دا اللہ دا خوشحالی دو میاشتا دا دا اللہ دا رضا میاشتا دا اغلویا میاشتا چی اللہ مفتو کی پدے کی اخبر بندگان بخی شہر عظیم او بیاوی شہر مبارکن یوم مبارک اشبل او فیه لیلت خیر من الف شہر پا دیکھ یو روش پر آزی چی اگر زر و میاشتو دا عبادت نا اللہ پنیز غورا دا لیلت القدر دا غی بیان بزتا ستا انشاءاللہ دا رمضان پا جمعو کی کون مبارک ستا وی چی لک شیوی و پا غی کلیر خیری ایتا مبارک وی نو دا شپچی دا لیلتن فیه شہر مبارکن اس وقت پلا بووئی رسول اللہ مبارک برکت پکی ولی دے دا نفل و ثواب دا فرض و برابر او دا فرض و ثواب دا یو فرض و برابر ما
ماشاءاللہ نفل چکے داغی ثواب دا فرض و برابر لکھی کی دا فرض و فرض وزنداری او دا دو رکعت دا سار بوز چی دیو کو دا سے شولا کچی او یار وزی دی دا سار بوز دو رکعت کلی پینزو منزونا دیو کل در وزی پینزو نو پنج پستر کی وزر ابور کا پنج ستی پینتیز دا سے شوا لکچی درینیم سو منزونا دی کلی درینیم سو او چی بیا درینیم سو لپا دیر شکی زر ابور کی سو تی جوڑے گی درینی مساولہ چی پدیر شکی زر ابور کے رسو جوڑی گی پین پوچھتے ہیں دس یو زر لس زر او پینزہ سو منزل شکی دمرا لوی اجر پی رب العالمین ورکے دا برکت نشو برکت دیتا وی لکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بناستو صحابہ باو سرناستو لک خوراک باو او پا غلق خوراک با او یا کسا مالشو پا غلق خوراک با دری سوا کسان مالشو دیتا برکت ہوئی زمارونو لوی امیاشتا سوچ کوئے دیر لوی خیر دے پکے دیر لوی ثواب دے پکے دیر وضو کے فرق بھی دا ثواب پہتے با دا قرآن شریف سورتون تا نگوری دیو ثواب جات دے دا بل پر اس بات نو شپا دیر میاش لیر لویا دا او دیر دا برکت دا چکم سپیرن دا برکت والا میاش تلال با دادن غٹ سپیر بل نشت داری دی میاش کی بزان پا خودے بخے او دا جن دا دا مرک سا پتہ لگی گی او کدن نیکے کمی وی نو کوشش بکے چی پا دی میاش کی زان لامل نامر ڈکا کے پاسان ڈکی گی یار کنا یار پا نفل و فرض ملاوی گی پا فرض و اویا ملاوی گی دیر پاسانہ ملاوی گی دا برکت شو بیا فرمائی رسول اللہ مبارک پدے کی اوش پدہ چی داغی دا ذر و میاش تو لعبادت غور دیدے کی ورستو خبری کم فرض اللہ سیامہ روجی خود پرس کردی دا رمضان روجی وجعل قیام لیلہ تطوعا او دا شپے عبادت زیادی عبادت دے نفل دی سنت دی دا شپے عبادت تراوی چی وطا منگوائیو تحجد چی وطا منگوائیو داغی ثواب دیر زیاد دیو سا پنور شپو کی تحجدم ثواب لری خو پر رمضان کی تحجد دامر ثواب لری لکا فرس چکے رسول اللہ مبارک فرمائی فرض اللہ سیام حروجی دربان دی اللہ فرس کردی و جعلا قیام لیلہ تطوعان اگا نفلی عبادت تی در رمضان دش پی تراوی تراوی بسنگا کے ہاں تراوی کی گی خوچے لگی او پوٹے پریز و سراؤ کے منگ پریز نشتا لگی او پوٹے شربت کا مسکے خوہ شربت رو دیم نری کنا لگ مسکے شربت مسکے شربت کا مسکے پکاوڑا یو دانا دو اخرے سیخکی یو دانا اخرے نو بیائی تراوی کی گی پا عربو کے خلق دا سے کئی التا درستخان اغوالی گی پا سعودی عرب کے نو خلق دو دری سالور کجوری اخری او ربل ڈوٹے اخری و سر گاو چیوی دا گوی غوث کی یہ را قسم پا خود دری خشتہ تراوی بیا کی گی اس چوک سلی دی او دل تا منگ سا چل کو منگ دا دی سپیمو زان ڈک کو نو خش عربت مضبوط جگ بشر جان قسم دی سیشتی آدھتا ہے مگوری دروغ دتا نوین مخام مخنا خا مضبوط جام پا جام دکار کی گی رشتی آوائی نکی نو مادا پتا را ما سر روجہ ما تکر ما و طویلی چی بشر جانا مکاوا او دا چھے اس کا پلائے دا روٹے اخرا دم را شربت اس کی چی بیا دی غریب روٹے نشی خوڑے شربت او بی خوراک چلے رو کی نو بیا دا سڑی وجود کی سفرہ پیدا شی دا وجیب سڑی وجود کی سستی پیدا شی او چی یا خوراک دیو کی وجود کی سستی پیدا شی دی بیا ترہ ہوتا نشی ہوتا لی دی بیا ختم نشی کولے ختمو نا پا کیوں کیسے رمضان او خشتہ تراوی او کہ کل تراوی مزیدار تراوی دا سی تراوی نہ لکا دا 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 تلاوت چی پکی کئی خدای پوری بٹو کے خندہ بنا کئی تلاوت چی کئی الحمدللہ تب ایک یعنی کلاشن کو پیدا پانزوستو ذرا گورو ڈکڑے دے اوڈا زائیے تا خلق دا سی ما سر چی سکی نی او خبر را سر کئی دقا سی خبر کئی تڑ تڑ او زر زر خبر کئی رشتی آوائی قار راضی کدن رازی لکہ خدای تو گر خبری پا قلر دا سکے لگ رو رو کوا
او یو سړی هوټل ته لاړ نو هوټل والا ته وایي سری پخ کړی دي نو هغه هوټل والا خو زر در لګې کړ او ته کچا غوښه او نری غوښه غټ ګوپي او ټیپر او بټنګن او فلان فلان. نو دې وایي وروره یو ځل بیا ووایه خدای شته که پی پی شو. نو هغه ورته بیا وایي نری غوښه غټه غوښه قورمه او پوله او پلانکې او پلانکې او کر نارې او ته بھائی جان خوند دی نه کا یو ځل بیا ووایه بیا ورته بیا ووایه. نو دې ورته اخره کې وایي ایرورې وی دا سے کارو کا شلخ دی اخری جی سخرا ما وہ لگی رو اوائی چی یو خو پکی رو نیسو کر. نو سورت فاتحہ دا قرآن آیتونو تلاوت تک پا قلا روائی چی اللہ تا یو ٹکی خود پرشتی رو نیسی کر نمک پا کیسا منو آئی یہ رجی تراوی مرد دل تا مکہ وا اپلان کی مولی سے بلزو اغا پا لس منٹا کی تراوی کئی او پا شل منٹا کی دا ارسنا ڈازو باسی دا تا منس کے تا اللہ خوش آلے قسم پا خودے قسم دا تا خورم دا قسم خوڑل زوالی خورم دا تا دا خوزر اشتیا ویم دا روخ خونا ویم دا قسم را اللہ پا قرآن شریف پی خوڑل ویم واللیل والدحا چکم خبر سوک پچاک مضبوطی نو قسم مسار خوری قسم رسول اللہ مبارک سپلو صحابو تا خوڑ لے دے والذی نفسی بیدی دماری پاغا ذات قسم رسول اللہ مبارک فرمائی کہ دماغ سادہ چاہ پہ اختیار کی اداکار دا سے دے چکم خبر سوک مضبوطی او کلکی او ارشتون خبری او دیر ارشتون خبری او سر قسم خوری اللہ خورشتون دے والی قسم خوری پیغمبر مبارک رشتونے دے والے قسم خوری زیرت قسمیان ویما چی دا کم منز دا زرزر منزی او دا مندو ترلو منزی نو چی فرشتے دا منز اخلی اللہ لے اڑی نیکی بر اللہ تخیجی الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعوه نیک عمل اللہ تخیجی نو چی دا منز واخلی اللہ لے یوسی اللہ ویدا میں ندے پکار ورشو پدا مخی و تواپس ورغلو عبادت کا ہے او کزان خلاص ہو او زد پوئے گما زپ دے نپوئے گما چی تدخ پلے محلے نا اغا بلے محلے تا اغا مولا پسے دے چی اغا کلاشن کوپ مولا دے ڈرڈرے مولا دے ندا پلا رہے سونٹے مولا گے ٹھیک دے چی منس خویرہ تا پشل منٹا کیوں کا او لس منٹا یو طرف ناو لگے دل او لس منٹا دا بل طرف ناو لگے دل نو شل منٹا ری دا شو نو چی دا شل منٹا پلا را لگے نو دا خدای ظالم دی خپل امام پسی پا دی خشتاو تراو والی نلگے اللہ لچی منز لے گے نو گفت تے جوڑ کے سشی گفت دا خدای دیر شی ندی پکار دا اللہ کل شی پکار زبا دلیو مثال در کم ستا یو دوست تے وغا وعدہ کری دا او اغلتا مٹی اولا سلور کلو دے پا بازار کے واغشتا سلور کلو او اغا تور و سپین و زیال و شن عرص دے پا کیواچو خدا پلاشتا پا گوتا ہے کہ دیواچو اولا دے اولا چی سیب ستازوی وعدہ کری دا ہوا خلا پا موٹر سکل دے پا منڈا منڈا بڑا ڈگیوز غلول رشتیا ہوا ہے چی اغیق پور تا یو سینا اغا خضا بے سوئی دا ستا دو سلور دے آو سیب دا دا ما دوست یرا خوڑی رو خیار دوست دے بس یو پلکے نمگڑی دے نور برابر دے یو پلکے نمگڑی دے نور برابر نور پورا دے بس بوازن خب پورا دے خلکے نشترے دا سلور پینزے کلو غریب تاوان اوکا نو پا شاپنگ بیک کی رولا نو آقا خوٹول گڑ گاڑی را شکن ما جوری مراکب تے جوڑ شی دا با غوا تا چو دا خو ما شمانم نخوری دا خوٹول شپلا را شلقی دلے دا دا خو ملمت ام نشم کی خو دے خدو تم نشم کی خو دے نو رشتیا ہوئے دا سلی کی دا سلور کی روڑی دے خیار دے کدا قمقل دے وائے قمقل بل یو دوست دے اغوال یو کلو واغشتا او پا پچے کی واچولا ادھا مٹے یو پچے او دا پاسے پی گلونم کی خو دن دانا روغ روغ پرترا پلاشتکیم پی چلاو کو دا پاسے پی بیا گلونم واغشتل او یو اینا اغا خد لیا اولا دا دا مفتان کی دوست راشکنا دیتا او خیار ہوئے تم رخ کو لے خشتا جوڑا کرے دا اصل اور کلو گڑ گاڑے را بوتاوا او دا یو کلو خود دانا زان زان لپرتر دا کد اس اغا کور والا بلچا لپا گف کلی گیم لے گلی شی کم علمت ایک دیم خشتا مزیدار نو دق رنگے اللہ فرمائی قرآن شریف کے اللہ فرمائی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا
مرگ او جن مقصد سره دې لا چې تنه یک عمل پدې جن کې او چې مرگ وخت داغه خدای پاک طلبیا اجر درکې چې دې ازمائش کې الله پتا چې دنیا کې د مرگ د پاره کم عمل کې چې کم یو خل عمل کې اکثر عملا نه چې ډیر عمل شوب کې لګ په پښتانه وی لګ خورا خو تل خورا لګا ګټه کاوه خو تلې کاوه نو لګ عبادت کاوه نفلی ادو فرض نه فرض خو جسم مقرر دی به کې نفلی عبادت لګ کاوه خو خشته کاوه خپل کا چې الله تعالی خستا دا گفت ورسیږي چې رب العالمین په دې له پوره اجر او پوره ثواب راکړي ډېر خلک بل پوره نه خري کې یو ټوک الکه سمع الله لمن حمده چې وې نو لګ شاد نه غکا چې تا پسروس ته مقتدی خو ربنا لك الحمد وې کړ او چې سجده نه پاسې الله اکبر وې نو شاد نه غکا دا شاد نه غول او در کوله بر پورته کېدل واجب دي او د دریو امامانو پرېس فرض دي او زمونږ طالبان وای وی دا واجب او دا فرض په عمل کې فرق نشتا یاد ساته کم سړی کې درو کو نه سر پورته کې نیخ سجدې لمنډه کې او ملې نه غکړي نه مونږ نه کې دومره زبردست نقصان په دې مونږ کې راغی چې دا مونږ په نش حساب دی او چې کم سړی سجدې نه سر پورته کې په منډه بیا دوی می سجدې لاړ او دا ملې نه غنکړه مونږ نه کې ځانه اسه برباد کو وخت اسه بی ځای دی امام وہی سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر ایت خدای دے پتاڑا کا سٹ کورے کا پل من دم تبا کو مختدیان دم غرق لے او جس سجدے نہ پاسی اللہ اکبر اللہ اکبر وارشی دا سکے خدای پورے ٹوکے کے زان خلاصے دا من دینا خخ پلی منز کوا امامانو تبے اغسی منزو کے چکم رسول اللہ مبارک کرے پل مدان مغر کوي ځکه چې تا مونږ خراب کړ د مقتدیانو مونږ دم غر کو کاوی ته پته لګی چې دا خراب مونږ دا غویم ثواب ونه شو ګونه وشو په ذمہ باندې شی پاتې شو او تا د ټولو مقتدیانو ذمہ په سر واغشته د ټولو ګناسته وشو د ټولو ستو شو دا غیم وشو ستا مشو مونږ چا شو ته خکای زر زر په لګی او به یو تلاوت چې کوي نو زر زر په منډه رو رو په قلار قلار کوا هر خپل ځای ته رسوا خپل مخرج ته رسوا او تاسو ته امامانو ته ویم چې کوم امامان دي چې د خدای خاطر وکړي مونځ په قلار کوي مونځ د الله سره مناجات او رازداري ده مونځ معراج المؤمن دی الله سره ګپ خبره ترې کول دي نو په اطمینان خپل مونځ کوي رکو سجدا قوم جلسه په قلار کوي او په اطمینان کوي او مقتدیانو ته ویم چې د قسم مولا در نمخ کیو دا ڈز روزی جوڑ کری تکی دا مٹنی سے وستا جی منس پوری خاندہ مکوا دا منگ من مخرابا بس کسی امامتی را را کولی جی غپا خا گنی سی امامتی را را کنو منگ دا شرم من مکوا پا دی خبر خوصو رسی دی بیم ختم کوئی پا ختمو نبا کیونکہ دیر خلقی دا غی ختم لم لام آتای امام وطوی ختم کو امام حافظ وی یا رسوک نو دری گی آئی تپخ پلا نو دری گی نودری کی سوک دا خلق ولی بنو دری گی او بخورتا ادری گی کنو دری گی پا دی سلک تراشی نو فلین کوچتا یو گنٹا دو گنٹا ولالی کنی ولال رسیا وائے او دا سوزر کی پڑالا ادری گی چا ڈاک ڈاک کئی کنو دری گی او چی بس تو خیجی نو پا بس کی ادری گی تر پی خورا پوری کنو دری گی نو دری گی ولی نو دری گی خو دری گی خودتا نشی ادری گی رکاوٹ بپنے کے کہ بلکل نہ جوڑے گے لکا گورے زدی اخبر اٹھلا ما ٹول مقتدیانے ٹول میرونے ہیں او چې څوک په بیان اوري غم نه ما نږدې دي ټول ته دا خبره کوم چې امام درته وي چې ختم کوي ښه الحمدلله شکر وباسه ټول وای الحمدلله شکر وباسه چې امام دې حافظ دي شکر وباسه چې حافظ دې لږه درته ختم کوي ها ټیک تا پیره و درې شپې لګي سخت دي نه شو کولې مونږ دې میاش کې ختم لګ لګ یاره میاش کې حافظ سه وای میاش کې لګه گرانی گرا تا بل ځای کې کوم پیندل لسو کې ختم لسو ورځو کې ختم خیر که په صحیح طریقې پشپګ ورځو کې ختم دا جوړه په خپل منځ کې سره اوکے او رکاوټ بنه جوړېږي څوک نو دريږي دا دې ته لټ وای لټ اته څه وای لټ لټ دا لټ دی یو مز نو کارو د خان په کټ کې پروت لټان خوشتا نو دې خان چې وکتل چې خدای پاک دا په کټ کې ملاسته مونږ دا پلا راته ولې په کټ کې پروت دې خان دې خلکو بیا دا مزدور غریب بدی شي انا که خو چې ته خدای بندې
ام د خدای بند ګوره د دې حدیث په اخر کې رسول الله مبارک فرمایي وی من خفف عن مملوکی فی فیه اعتقه الله من النار واه واه رسول الله مبارک فرمایي چې چا خپل غلام تخپلی وین دی په اسانتیا راوست او کارې پې لګو کو او کمې پې وکړو خدای به سټ د اور د جهنم نه آزاد کړي د قرنګي او سړي سب مزدور راوستې رې دیاړی مارې راوستې سخت کار پې پروجا کې نه کوي نرم کار پیو کی لک کار پیو کی دک رنگی ستایو مزدور بوتل پٹی کی پلاو کے بل سکے وے بچی غرما دا خیر دی گھنٹہ کم کارو کا خیر دی پا قلار قلار کا وا دا ستا نن سبا مملوک و نن سبا غلامان نشتا نن سبا دا خلق دا همسایگان او دا غریبانان خلق دیو دی کار کئی چی پا خپل دا رنگی ستا پا کور کسو خدمت کئی پا جرک کے دی خدمت کئی پٹی کی دی دیالی بار دی ولی دی مزدور دی نی ولی دی کار و تا سان کا سان سان چی کار دی پی سان کا خدای با دی سرط دا جہنم دا اور نازاد کی دا قرنگی بلی بورا دا مملوک پا حکم کی ساروی بنی ساروی اگر جی روجہ نہیں سی لیکن یہ سوک تا ساروی چلائی اخو روجہ دار دے غریب کنا یہ سوک پا دے سانڈا شیر اوڑی اخو روجہ دار دے کنا یہ سوک یہوی کئی پا دے ساروی اخو روجہ دار دے کنا اے زمون خلق پخوانی یا اخو زمون دا مشران پختانا با طول جنت تتلی که خیر انشاءاللہ ولی بتلی دا جمعی پر رد با دی پسا کار نکو یادا بودا زفر لارا جمعه پر روز بیکار نکو دا رفی پر روز به خودش تا کار نکو دا اختر پر روز بیکار نکو دا رفی پر روز به گیاگان ډیر روړی دا رفی نه مخ کې وی اختر دی ورفه دا نو دا به کور کې جمع کړی دا جمعه پر روز بیکار نکو مخ کې نه به گیا روړو په کور کې به کې خو دا منظر ذات تیار اوس توبه بس پیسې دونه خو غدا یو دا اختر په لومبه ورځ هم سکه لګی را بس لاړ بشو کنه او دا کار دی دا روزګار به کو یلا که اختر وسته نو بس تیر شي په اختر مون سکه داسې مه کوئ بعضې ورځې بعضې ټیمونه الله عبادت له پیدا کړی دي په هغې کې عبادت کوئ نو مزدورانو سره ښه نو دا خان باندې بده ولګېده چې زه کټ ته ختلی ما او دا نوکر پلار مې ولا سره په کټ کې ملاستي وې پاس هلکه کنه یار وي ماله خوب راځي کنه بس ته دي کې کارونه مې وکړل کنه وایي ښه دی یو کار وکړه وایي بار وګوره چې باران شته او که نشته یعنی کټ نه پاس او پس چل نو هغه ته ویو باران دی وی ظالمه کټ کې پروت وی چې باران دی تا ته څه پته ولګېده وایي پیشو راله په هغې مې لاس راخ کړه لمده وه پیشې په خبره نو بیا وته سوی وی خدا بل کار وکا بیا بجلی مړه کا الټ لټ بابا کوم دی پاسې وی بجلی را باندې ولې مړه کې وی مال پر رڼا کې خوب ناراضي نو وستر کې پټه کا تیار بشي کړ یا صدر پر سر واچ پستر کو واچ او تیار بشي خوب ترانا کې نن وستر کې پټه خوش مونږ سره پاسه خدای پاک هغه دا سب مصیبت اخیره کې وته وی خدا دروازه خو بند کا کړ پس چلے پاسو ا مزدور تو وی دا دو کار دل مو کل دا دریم تو کا کر تے پوچھ پہ خبر زال نہ لٹ بابا نہ جوڑے لٹ بابا ہا ختم کہ جی سو کھنو درے گی دا ٹول بوڑا گان دی بوڑا دے کوٹ تے نہ اوجو کمبل دیوا چی دا دوانان خوبے کی کر رکاوٹ ولے جوڑے گے ختم نہ او کے ٹول پہ کے ختم نہ او کے سو کے پولا لدی سی کولی پناست او کے خیر دے نفل دی جاتی من دی پراسته یو ګټ تکې نه خپل پکې منځو کې او امام صاحب تم پکای جسو کې ختم کای یا غډا زول نه کې راکټ مولانی غډا زډا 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 پکلا قلا تلاوت کو لګ لګ تلاوت کا او شپر زیات ایسه په عبادت کې تیر کې دروازه بیا کوي خو خیر دی پروا ده ته نشته دی نو دا د شپې به خیر ان شاء الله ټول خشته تراوی به کوي او به کر ان شاء الله او ختمونه به پکې کوي که خیر ان شاء الله او تهجد له وختي پاسه وقت پاس ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رمضان کے عموماً اتر رکعت تہجد کر لی تہجد اخیر اش پکی کی گی اتر رکعت تہجد کر لی رسول اللہ مبارک نو دوم کولے شے سلورم کولے شے شپگم کولے شے عائشہ بی بی فرمائی کہ رسول اللہ مبارک کر لی او اتر رکعت تہجد کرے او خپ قلار او پغی تہجد کی بدا فیدی کہ دغه وقت رب العالمین پے خاص کیفیت او پے خاص حقیقت باندے اعلان کئ او سوئی سوکشتا من یسالونی چه مانا اغوالی چه زی ورکم سوکشتا چه مانا بخن اغوالی او زیو بخم واخ واخ اللہ پخبل آواز کئی سوکشتا چه بخن اغوالی زیو بخم سوک رزق اختون کشتا چه زی روزی والا ورکم ورد خلق وی روزی میں تنگ دا روزی میں تنگ دا روزی میں تنگ دا نو دا رسول اللہ مبارک پخبر عمل ولی نکی چه روزی ری تنگ دا پیشمنی پاسا او نفل وکا او الله نه غواړه او دا وکیو د بابا جی د خدای پاکو بخي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه هغه به یو ټکی وي هغه به جړل دی پیشمنی کې قسم دی جړل وي هغه جړاګانې ما ته یاد دی اوسمه چې پیشمنی به پاس کړي نو خدای ته به په جړا او جړل به
او ذاب تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك كان عفوك اعظم. وی الله زه دا ګودي ګنا خو زه ډېر زیات خراب کړم، دا خو په ما ډېر لوی بوج شو، خو الله چې دا خپله ګناه مې ستا مغفرت سره مخامخ کړه، چې زما ګناه ډېره ده که د خدای مغفرت ډېر دی، نو الله زما د ګناه نه ستا بخښنه بیا ډېره زیاته ده. او بیا به څه وي؟ یا الله مونږ تا ته نه دي ویلي چې دا آواز وکړه، دا ستا پیغمبر مبارک فرمایي چې الله په خپل آواز کوي، مونږ خو تا ته نه دي ویلي، ته په خپله وایې چې ما نه بخښنه غواړه چې وبخښم، نو زه درنه غواړم مه مې بخښه که. مونږ خو نه دي ویلي چې ته وایې چې سوال وکړه، الله تا ویلي دي چې ما نه سوال وکړه چې درکړم، نو زه سوال کوم که نه راکړه اوس که. او الله مونږ خو نه دي ویلي چې رزق مونږ خو دا نه دا سوال نه دی کړی چې ته داسې ووایا، تا په خپله ویلي چې څوک روزي غواړي نو والله ورکوم، نو الله روزي م غواړم ماله روزي را پشمنی پاس ہے تہجد ہوتا قبر دے سر ختمے گی دیکھے عجزی پیدا کی گی دغه وقت دا سے وقت دے کہ دریا نہ لری دے سوک بدن نہ نی خبر او تب در رب العالمین عبادت ہو کہ دا خوب دا خوان دا خوب ٹیم دے او چہ دا خوب دا خوان دا ٹیم اللہ لور کہ اللہ سوئی او ہو لذت و نام دا خوب خوان دے پرے خو دا ماتا مخام خود رے دا دما سر جو ڈیر مینا دا نو اللہ بدر دا عرص قبول کی انشاءاللہ رضی نو تہجد او تراوی دا کوئے صحابہ کرام بسنگا کولے یو ذل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتکاف کے پہ اعتکاف کے نو روت بار دا اعتکاف دا غزینا نو چی روت صحابہ پہ جمعات کیو نو وطا دا جمع تحجد وطا پہ جمع اکلل دیتا مینا ہوئی تو ایدا سوک نود ریگی اگر خلق صحابہ چی واپس چو یو بلتے علوی چی بیگامو دا حضور پاک مبارک سر تحجد پہ جمع کلی دی ناقی نو او خطا سو دا کلی دی اور گے مونگ بمزو نو پہ بلش پہ نورم را لے نو رسول اللہ مبارک ورتا روتا نو تحجد وطا پا جمع ورتا نو اگی چی خوارشو نو اگی دا بیا خلکو تا ہوئی چی مون خوزور پاک مبارک سر تحجد پا جمع کردی نو پا بلش پن جماعت دا خلکو ڈک شو دیتا شوق بھائی او حور پی نبی علیہ السلام سر تاسو تحجد پا جمع کردی او رگی مونگیم کہو جماعت پا کم مر ڈک نو پا بلش پا رسول اللہ مبارک رو نواتا سحر روته نو صحابه ته سوي او صحابه بس چل کا چې کما غ پوزکی اذان ته توکړو د اعتکاف د پاره نه غیب ته په کاڼو باندې وشته چې ک نبی رسول سلام کو دي چې راوي خشه مونږ ته جمع وي هې دې ته شاو دا مونږ څه شاو مونږ روجي لوی سړی به یې سنډا روجي به په فرضي او پلار او مور به وته منی سمړ بشه هاي ته خدای دې خیر منی سا نا جوړه به پتاله نه وړي پتا نه وړي ولی نه وړي چې بالغ دی خو اوړي بي کنه صحابه بس چل کاو دا واړه ماشومان دا پوټینی ماشومان چې دا روجې په فرض نه دي د روجې په غاړه بل نه لري تیر ډېر ماشومان دي دې ته به روجې نه سي نو چې داسې غرمه بشوا نو په جاړه بشو ماشومان خو جاړي اوږي شي تږي شي نو دا لوبو سیزونه به ورته مخې ته کې خودل چې دا ماشوم په لوبو کې ماښام ته به وخوره سي ماښامه پورې به په لوبو مشغولول او روجې ته به رسول پر روجه څوک نه مري یا او سړی بیمار دی هغه برته ان شاء الله که مقابله جمعه کې برته ویما چې چاله چې او سړی ډاکټر دونه برته چې مسلمان ډاکټر هغه مسلمان ډاکټر چې پخپله روجي نیسی ګوري هغه مسلمان ډاکټر چې پخپله روجي نیسی چې هغه درته وي ته بیمار روجي منیسا نو بیا خیر بای سړی د شوګر دونه خطرناک بیماری چې دا هغه د شوګر لیول لاندې نه به پاتې کیږي برقرار نه پاتې کیږي هغه بیا د مرګ خطرې د بے هوشۍ خطرې او ډاکټر وتی تی منی سا خیر دې ټیک دې نه دی نسی دې بس کوي نو بل جمعه کې برات دې تفصيلات کې خیر ان شاء الله بعد د شوګر بیماری او خروجی نه ویشي هغه ویزه پکې نه ویشي مو نسی ها بای د ګردو بیماری روجی نه سی پکې نه ویشي تکلیف وته نه بای د ګردو بیماری کې روجی نه سی ګردې فیل کیږي نو دې کې د عالم نه تپوس مکوي بس اگر ډاکټر اگر طبيب چې هغه پخپل روجی نه سی مسلمان اگر نه تپوس وکي اچره تسوي پاغي باندې عمل کوي نو زمارونو خبره مې دې پوره کوله چې صحابه پخپل بچو داسې روجی نه ولي یو بل وره نبی کریم صلی الله علیه وسلم بسومې وصال کو سمې وصال څه ته وي یو یو هفته به پر نه پسې روجا وا میاس کی بہن ماتو لا او پشمنی بہن نہ کاو نن بہ رو جکلا گوند با یو شان روان و یو یو وافتا یو یو وافتا درے درے رو دے او ور دے یو شان بہ رو جو اخر کے بہ ماتا کہ نہ بہ ما خام ماتو لا بہ پشمنی کاو نہ بہ دش پہ خوراک کاو خوراک نس کا کنا د خواہشات ور بہ مکمل زان سات
نو صحابو چې دې تو قتل الله رسول مونږ ته اجازه تر کچې مونږ هم داسې چل شروع کو به تاسو باندې کرے کان رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به صوم کو او جی به نیسه د وصال او صحابو به منه کل ینها عن الوصال صحابو ته به وچ تاسو باندې کرے لیکن د صحابو مینا سونا وا ورسو اغي الله رسول انك تواصل تجي وصال کے پر مونگے ولی میں نے کہ و انما يتعبني ربي ويسقيني مال خدای پاک خوراک او برا کئی سم مطلب زما وجود کے اللہ پاک اغا طاقت پیدا کئی تدی دری سلور توجیحات دی حدیثو کہ زما د خوراک ضرورت نہ راضی نہ میرے ابو ضرورت راضی مال خدای را کئی اتا سو بنا کرے تا سو بروجی ما خام ب خام خام ما تاوے دا غیر پاسبا صحابو دا خیالو کہ دا رسول اللہ مبارک چی مونگ منکی دا تشریعی مانا ندا دا اسی پا مونگ باندی یریگی او مونگ سر مینا دا نزکر آتا ہوئی دا سی مکاوا بیا بیم تا پوسو نا کول چی سیب مونگ کولیشو او مونگ لے اجازت راک تا سمد دا صحابو دا سی عمل کاو دا ما چی تکم صحابی و حضرت سلمان او حضرت بددردہ دا حضرت سلمان دا حضرت بددردہ رضی اللہ عنہ ملاقات للا بورا نو پخوا د دې حجاب د آیاتونو د پردې د آیاتونو نازلې دونه مخکې به خلک د یو بل کور ته تلل او په اجازت به تل بی اجازته به نه تلل هدې مخ دا پرده نه وه د مخ پرده دارنګې د لاسو پرده د خپو پرده د سر پرده دا به نه وه نوره پرده به وه اوس لکه څنګه چې دا ماما د خورۍ کره ځي یا تره در ورېرې کره ځي دقسې به یو بل کره تلل د عام خلک هم نو چې دې لاړ هلته کې دا هغه ملاقات لا نو د هغه بی بی جامې خشته نه وې ښکلې نه وې او قانون د شریعت دا دی چې کله سړی په کور کې دن نه وي نو ښځه به ښکلې جامې چې خشته جامې باچي بدرنګو جامو کې به ښځه بالکل نه ګرځي دا به پواړه نه ګرځي پودله به نه ګرځي ښکلې جامو کې به که خاوند دی په سفر بیا بیله خبره ده خو که خاوند دی په کور کې وي دا به شکل هم خشته ساتي دا به جامې هم خشته ساتي نو چې هغه ته وکتل ام الدرداء ته د حضرت ابو الدرداء بیبی ته نو دا هغې جامې داسې خیرنې غوندې وې او وجود یې داسې صفا پاک کړی نو وتې دا ولې مالی اراک متبذله د تا څنګه وینم چې جامې او دا دې داسې خیرنې غوندې چولې دي او ته څه وایې لکه په پوه شو مطلب دا دی چې خاوند د کور کې دی په شریعت ولې عمل نه کوي ښکلې جامې ولې نه اچې خاوند مخکې وته وایي او ته ستا ورور چې دی ابو الدرداء دا هغه په دنیا کې ساجت نشتا دا هغه نه بی بی ساجت ته بل ساته نو کار به سره چې جامې خشتا چې موزان ډول یې کوم دا خبره خو یې نوټ کړه چې د ماسختن ډوډۍ خو خوړله نو سلمان ته وایي ته اوده شه او ابو الدرداء په مصلی ودرې خپل لمونځ کوي وایي داسې کوي وایي لمونځ کوم کنه وایي سمله سمله نو سمې له نو چې اخري شپه شوه راته تهجد او ټیم راپېسو وایي پاسو لمونځ وکړه نو مونږ یې پیو کو نو بیا وته حضرت سلمان فارسی څه وایي ورته وایي ګوره ان لنفسک علیک حقا ستا د وجود پتا حق دی نو خو به ورکې ان لعینک علیک حقا څه سترګو در باندې حق دی ودکې به ان لزورک علیک حقا د ملاقاتی در باندې حق دی روټې به سره خورې ان لزوجک علیک حقا د خپلې بیبي در باندې حق دی آت کل لذی حق حقه هر حق دار لخو الحق ورکا دا سکے بی بی سرا ملاوے گا دا خو شریعت تے ثواب دے پکے دشپی خوبم کوا آغا بس جل کوا دروازی روجو دشپی منزونا دروازی روجو دشپی منزونا دیتا شوق ہوئے سار دوارا لار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا حضور پاک تا اے الوے اغوی صدق سلمان سلمان چی سویلی دی بالکل ایتا درست ویلی دی لقد در باندے حق دے دشپی غیرم تیم ورکوا دسترگو او دا وجود در باندے حق دے نو خوبم ورکوا او روجیم یو شان منیسا قسم په خدای صحابه برا تلبیه رت قسمیان ویم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوس کو الله رسول مون فټول مر روجی نیسو او نی وی شو نه نه وکړي ټول عمر بروجی نه نسی بیا به صحابه وی سنگ بکو رسول الله مبارک فرمایل دور وځ کو جکه بلکې لاول وته سوي وی دا شوري روجی نسی او هر امیاش کې درې روجی نسی عاشوره روجا او هر امیاش کې درې اسلامي میاشت دیار لسم اسور لسم پینځل لسم دا سه شو لکه چې ټول عمر روجی ونی ولې وینا سیب نیویشو وی خدا ګلم نیسه د پنځم د زیارتم نیسه پیر جو میرا دا
داغیم نسے وی نا سیب زیادت نیویشو بازی صحابہ بابی وی خد دور وزی کوجا و یو رز رو جا نوی زیادت نیویشو وی خی یو رز رو جا و یو رز کو جا دیتا سیام داودی وی داود علیہ السلام مدقا سی رو جینے والے دا دینا بہتری وی نشتا دا دینا پاس یو صحابی سوالو کو ویزر دینا خینی ویش مال اجازت را وی خد دور وزی رو جینے سو یو رز کو جا کوا دیتا شاوک وی یاد و سات زمارونو دو خبر در تکون دو یو دا استا یو معشوقی او اغا معشوق تا تاوی پا دی نور ادرے گا رشتیا وای تاو پا اغا نور ستڑے کے گے نا چاری با من ستڑے کے گے جستا دا خواخی یو کاری دا خواخی کار سدے دو دی اس پلن نبا دی پوی کما دا گا دی دولو ٹرک را گے او دا کنٹرول اولا دی سونا سات و تا پتلین کے ولارے ولارے کنا پاسپورٹ کے جوڑے سونا سات پلین ولاڑے شناختی کارڈ کے جوڑے پنورم سونا سات ولاڑے ولے او تنگے گے منا اشی سر دی مین دا نو من سر دی مین نشتا که من سر دی مین وا نو پشاو خو بیادی مادتا مولار رے جنت سر آسے وے مالا خدا جنتا و مالا خدا جنتا مین نشتا که مین دی وا نو شوق سر و بیا مادتا مولار رے او دوی ما مورا دوی ما سر دوی ما دا چی مونگ نا جوڑا یو خپکے گا ما کم سڑی بیماری او داخلی ترخی تبی وی نو کاغل پیرنی مورکی نوی دارا بانی ترخی لگی لکه تدا الوا اخرى لرک ترخی لگی تدا اخوخ اخرى لرک ترخی لگی نو پیرنی او الوات خواگا دا ترخی ندا خود دا وجود کی پرق دی او چکل دا دا تب خشی او خلی برابر شی تا که دا وقت یو پلیت الوا تا که دا چه پتر توسو لگی چه دا اول ناخیر پوری خوری او که نخوری پلیت خوزا که چه کده پا کٹوی مرامنی شنو زبادر جورم دارم ولی دی ٹک تی نو رونو خپکے گئے ما مون روحانی تاور مریضانیو مون سخکل شے دی قصب پا خود تراوی دیر خکل شے دی تحجد دیر خکل شے دی ولی خکل دی اللہ پی خوش آلی گی ولی خکل دی اللہ پی خوخی گی ولی خکل دی جنت پی حاصلی گی لیکن مون وطنا جوڑا گی خود دی مونگا جوڑ گی ذکر کوئے تلاوت کوئے نو جوڑ بشے حرام مقرے دا حرام و نظان ساتے نو جوڑ بشے انشاءاللہ بیا بدا مندر باندے خوب لگے گی نو صحابہ بدا شپیٹول اے بلا باورا چی دا رسول اللہ مبارک دا وفات نا پس چلو دا تراوی دا حضرت عمر سے سنتی رضی اللہ عنہ یو بیو زی کے ڈالے جماعتی مسجد بیوی کے بلبل زی مسجد نبوی کے ڈالاوا اغیوی لو جماعتو ہم علا قاری ان واحد ان یر ارمان کہ یو قاری باندے را جمع کم نو حضرت عبی بن کعبی تے مخ کے کاؤ نو سبا سونا منز بے کاؤ دش پے چیوی منگ با سلام دا تراؤونا اگر داؤ سلام نو منگ با پا مند تلو او خضو نو کرانو تبوی چی شاب پیشمانی روڑے گنی سبا رکھی جی دیتا منز بے نو زمان پا دی خبر ہو رسی دے کنا رو جی با پشاوق نیسی خواب سا دا با یو قرض نگنے پزان با یو بوج نگنے دا باوے کہ دا تخلق بے اخلاق اللہ دے پا دی اللہ خوش آلے گی او دویم بسی دش پی تراوی با کے خیری کوئے ٹول او ختمون با کوئے ٹول انشاءاللہ ہوئے او تحجد با کوئے کے خیری انشاءاللہ او چی تحجد ہو کہنو بیا با پیشمنی باندے در باندے خلے گی او چی سوک پاسی نا ماندل او تحجد ہو لا او خد او توی اللہ پاسا پیشمنی دے پاسا پیشمنی دے حالتا دا ہاں دے نکی دا پا دے پیارا خونو قار راشی دے دن پا دا کلمک شیطان ناس دے شیطان تے ہاں باسی تا دے تا دے پا دا تے ٹیپ کتے دا ہاں ہاں دا خدا سے در کچھو ٹیز دے واجہ ہو نو بیاوی پاسا کنا ہاں نیک بختا بیاوی اے وی دا رو جے ہر ماہ مختر دے اوی زرے زرے دا پیشمنی دا لاسا شما ماخا مختر نہیں پی کوڑو تا پروتے ماخا مختر نہیں دے چھے خدا بردست پیندل لس کباب اخرے ماخا مختر نہیں دے چھے پش جمی کم خم مضبوط شملہ یو پیندگی لاسا اس کے اختر نہیں دے چھے دا روح حبزاو دا دے نور و شربتون بنیاد دے ویستا نا پا قلا خوراک اعتدال سرا عبادت دا دا خوراک میاش دا زوے موس بدلا دا حدیث برت سپاتی سبا بلا جمعہ کے انشاءاللہ ہوئے ما خود دم رزان کوئے کہ چی دا دا عبادت میاش دا ادھا من پختانوی دا لوٹ میاش دا دکاندارانوی راش دا قوم سم لوٹ کا دا غی دا لوٹ دا مانا کے او بشیر جانوی دا لوٹ میاش دا راش ما خام دا لوخی غن لوٹ کا دا لوٹ دا مانا چی دا سواب را لوٹ کا
او ثواب وګټه. نو نن مې راته دا خبره وکړه، نورې به پکې سبا درته وکړم انشاءالله، چې د نفل و ثواب د چا برابر دوایې د فرضو زما سره ګردانو کې، او د فرض و ثواب د څو نفرضو برابر د او یو فرضو، او تراوی به ډډرې کوو که سمې به کوو، او تهجد به م انشاءالله کوو، او ورسره به ختم هم کوو انشاءالله، او روجې به په ځان بوج نه راولو، د الله د رضا دپاره به دا ارڅه کوو. ټول وایې انشاءالله. الله دې موږ له توفیق راکړي، او د باقی حدیث پرته انشاءالله بله جمعه ویم انشاءالله. د غزګي نهار وفات شوی واقعي الله دې وبخي، او د میروزو د مسعود وفات شوی میروزو د کندي الله دې دیم وبخي، او الله دې دواړو وارثانو له صبر ورکي. د قاسم خیل و نور الله ښځه وفات شوی وه، الله پاک دې مغفرت نصیب کړي، او د نسطې د فضل غفور مفتي صاحب وراندار وفات شوی وه، الله دې غم وبخي، او د وارث خان او د وارث حجي صاحب ماما وفات شوی دی، الله دې وبخي. دا چې کم کسان نمونه واغشتل د جمع دعا ورته وکړي، چې الله دا ټول وبخي، او الله د دې ټولو وارثانو له صبر ورکړي، او الله د نورو غمونو نه په امنو امان کې وساتي. او دلته کې زمونږ په دې محله کې زمونږ د سفیر خانم بیمار دی، او اسرار خانم بیمار دی، او دعا ورته وکړي چې الله ولا روح صحتونه ورکړي، الله شفا ورکړي. او د سیدو د کندي حیات خان بیمار دی، الله دې ولا روح صحت ورکړي. د ندیر کاکا زویر دیار خان هغه بیمار دی، او د توانزو مولانا عبدالرحمن صاحب بیمار دی. دا چې کوم بیماران دی، الله دې دعا وکړي روغ صحتونه ورکړي. زمونږ هم یو مریض دی، دعا وکړي چې الله ولا شفا ورکړي. او چې څومره بیماران دی په دې کور په مجلس کې دي، یا په کورونو کې دي، یا ما نومونه واغیښتل، الله ټول له شفا ورکړي، روغ صحت ستا په لاس کې دی. حامیم لا ینصرون دا وظیفه دروازه سل کړه تا، او خیر دی کوي نو ویلې شي. دا اصل کې شعارو نبی علیہ السلام صحابو ته د جهاد وخت کې دا شعار ښودلې، او که یو سړی وي نو ویریم شي. بیٹے کے لیے رشتہ کرنا چاہتا ہوں لگ رکاوٹ تھے، اللہ دے رکاوٹ ختم کی، او اللہ دے رحیم سید صحیح رب اسلام آباد، اللہ دے رکاوٹ ختم کی، چام پر رشتوں کے چھ رکاوٹوں نہ دی، اللہ دے ختم کی، او اللہ دے الکان جی لکولا خیر رشتے ور کے الکان میں یاد کر گورے بشیر جان ساڑے دے خاں دے لک نہ دی خیر کہ وادی نہیں کلے گا تم گا لک وادی دے دن پکے خدے شامل کی زمزم ابو کے نور ابا چول پکار دی کہ نا بالکل پکے پکار دی کہ ڈیرو مسلمانوں تے فائدہ ورسے گی او تاسو ته هم ویلو چې زمزم ابو کې نور ابو ور واچه نو هغه سره هغه د ټولو د زمزم شي دعا وکې یا الله دا بیماران چې مینونه واغې ته ټول له شفا ورکې روغ صحتونه نصیب کې چا مینونه نه غشته غویلم الله روغ صحتونه نصیب کې او رب العالمین چې کوم مردگان دی خدای ته وبخي وارثانو له صبر ورکې الله زمونږ د جمعه ته د لري لري زیر مهمانه راځي نن خدای لري لري زینونه بازي دوستان لاغلي دي الله په یو قدم ولا جلونه ورکې برکتونه ورکې د دې سمرہ حاجات تی خدای تی والا پورا کے او دا ٹنشنون او پریشانون اللہ ٹھول پا امن و امان کے ساتھ او دا دی محلو دا دا مونگ دا بدر خیل و محل دا او کدا اسے قود دا با معروب خیل دا او کدا دی محل دا اسے دو ٹولو تا دو کہ دا کدا مونگ دا دی ملمانو دیر پر شوق خدمت کئی کہ اللہ والا خیر و برکت و عافیت پر گی او دا دعاو کہ دا مونگ دا جمعات لنٹرش کا خیری شٹرنگ ہم شروع کرے دے شٹرنگ دا دعاو کہ چھ خدای پاکے پا خیر سر تا ورسائی یہ بیا دا مونگ دا خلق ہو گرن دی گرن بھی نو چھ اللہ پاکے پاکے کی کار روان کی چې په خوشاله او رسي او چا چې دا تعاون موږ سره د دې ځمکه کړې دي یاد دي نور کړې دي دا نورو کې الله دې غیر دا غي اجر په دواړه جهان نصیب کی برحمتک یا ارحم الراحمین.